اباسین سے وای چې لا په سیر کې می پونه رويشل نه دا اباسینه مزل پات یو پلسته هغه سیلاب زپلی رونه خويندې چې په ډېره بدر روز باندې دي دا غو هغه آباد کورونه چې لته خوشحالي و الته جنو هغه وس په داس یو دشت کې بدل شوی دی یو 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 ویران غندې زیت جوړ شوی دی نو راغلی ټول مشران سرم ناشتي او دا غو د پاره کڅوک پیزار راوړي کڅوک جامې راوړي کڅوک پیسې راوړي او ان شاء الله دا به تبیا رسو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پد نامه د الله چې بهون کې مهربان دی ماشاءالله نن اسرا افسر افغان ولار دی چې تارو محتاج نه د پښتو ژبې د پاره د پښتنو د پاره هر ځای کې आवाज جوړ شوی کغه هر ځای کې تکلیف کی پښتون نو د شانه بشانه او غپ او غي نیک پنه غي ځاني ورسول نه شپه ګوري نه باد ګوري نه باران ګوري خو چا نو ورستو شوی نه د پښتو ژبې د پاره کار کوي پښتنو د پاره کار کوي د پښتو خدمت بیا چا دنه پټنه هر ځای ته ایزان سوال ہے سنن تکلیف ته سیلاب راغله کورونه وڑی خلک به کورونه شول ډیر تکلیفونو کې ډیر سنزو کې هغه پر تاسو کیم لگاوله تاسو ته اول مونږه هر کلی وستړي مشي وایو چې مونږ لم ټیم راګړو دل تر راغله یو جهان مننه تاسو هم ډیر زیاته مننه کوم تاسو د ټولو کتونکو جنید زمنګ کتی پتی ما شوم ډیر د هم ډیر مننه کوم او اباسین سے وای چې لا په سیر کې می پونه رويشل نه دا اباسینه مزل پات یو پلست لا ډیر د خدمت ضرورت ته دی خاورې ته دی وطن ته مونږ لګیو وړي وړي حالې زلې کو چې سره نه کیدیش نو بس دغه راغلیو قام وطن ولستا واضح ناسو کله کله ملګری مو خپم کې په بازینه مو خبرو باندې خو خپکی ګو بزکنه چې خیر دی دا زمونږ ولستې مونږ به سره یو بل پویو یو بل با ایجوکیټ کو نو نن راغلیو په حیات آباد کې په دغه جاس چوک کې ناسو زمنګ سر نن دل تاسو سره ټول ټیم راغله سار نه راوتی سټیم پورې بدلته سورې کېم به دا تکلیف دا سوند خلکو نه راخسته په ځان ما چولې ډېر مشکل کارم دی خو الله مدد کوي نو دا کم پورې تاسو جاري زدا ګڼم چې منګل الله تعالی په دې قام کې یو نوم راکړی دی یو आवाज راکړی دی یو حیثیت راکړی دی دا دې اولس د وجه نه دی نو چرته چې مشکل دی او ما دا خبره پرونوم کړی و چې هغه مونږ وینو چې لکه یو ډېر داسې ځین نه دی چې چرته سر خطر دا د مرګونو مسله ده هغه ته بزن رسو دا که سیلابونه دي که بدم نه دي که نور د پښتنو د وسایلو خبرې دي نو دا د اقام په مونږ باندې یو حق دی دا به کوو مونږ به نن هم ناسو تر ماښامه پورې او انشاءالله سبا به هم زمونږ کیمپ لګي هغه به بېګاله زه ویډیو جاري کوم چې سبا کیمپ به مونږ کوم ځای کې لګو زمونږ نور د میډیا د دنیا زمونږ د کریټیو انډستری د دنیا خلک به هم راځي ډاکټر کرن خان صاحب به هم ویری دی په مشرۍ کې نور ملګري به راځي نن او سبا به مونږ ناسو به بل ورځ نه به مونږ د خلکو ته د رسیدو سلسله شروع کوو چې چرته لاړ شو څنګه دا پیسې هغه باوري خلکو ته ورکو چې هغه مستحقینو ته په صحیح ډول باندې ورسي سر چې کم خلکو تاسو ته امیدونه او بیا هم ډېر هغه پښتنو نه دلته چې ډېر امید راغلی مغه سي وشول کنه لا څاغه سني شوي زه دا ګڼم چې زمونږ د امید نه زیاتې خېګړې وشوي ما دا خیال نه و چون کې مونږ بیګا ډېر په شارټ نوټس باندې نا وخت ما ویډیو جاری کړ زه کشمیر کې ومه لیټ رالم خو به چوم نن څومره خلک رالو بیا باسین صاحب شنو ما ما ډېر پوهان ملګری ما هي شادلې سرور ایډوکیټ دلې ډېر خخه خلک رالو او دغه زمونږ ټول مینان لکه په لکاو خلک مونږ فالو کوي هر چا 40 روپۍ راوړي چا شل چا پکې په لکاو راوړي نو زما د هغه سوچ نوم زیات خلکو مرسته وکړه او نن ما ته پته ولګېره چې د پښتنو واقعي په حجره جمعات کې تربیت شوی دی مونږ د اشر کلتور اوسم ژوندې ساتو او دا هغه نران غیرتیان خلک دي چې دا په انسانیت باندې د هر څه نه زیات مهم دي په خپل رور گاونډي باندې دردیږي نو خلکو خپل د وس مطابق مرسته وکړه باقي خو تاسو زمنګ د چاپیرچل اقتصاد معلوم دی زمنګ وطن دلته جنگونه تیر شوی دی هر څوک په یو نه یو شکل کې غریب دی خو په غریبۍ کې چې به چا څومره مرسته وکړه نو زه سلام کوم ردیو جذبیت سر خدمت څومره خوشحالي پکې څومره راحت ته پکې څومره سکون دی پکې نو رښتیا خبره خدا دا د دنیا د ټولو نه لوی سکون او روحاني سکون هغه په دې کې راځي چې تر چا په مخ خندارا ولي چا وګی ته ډوړې ورسه چا لوست جامع ورسه د دنیا د ټولو نه لوی کاردار مونږ که شعر وېو که ټپو وېو که هنر کوو که دل تخلقو ته نن ناسو په دغه غرمو باندې دا ټول هغه جذبه ده چې دا مونږه روح تازه کوي په خپل باندې او زه د خلکو ته وایم چې دا خدمت مونږ د چا د پاره نه کوو چې فلانې بو چې ډیر خو فلانې او ډنګره او کرن خان صاحب دی او یا افسر افغان دا مونږ د خپل ضمیر د پاره کوو ډیر مطمئن او ډیر خوشاله خدمت باندې اعلی میلا ویږي چې اعلی میلا او شي مونږه نور څه غواړو هم داسې دی هم داسې ډیر هم ډیر نه ځای کو اخر کې څه پیغام څه میسج بس پیغام می داده چې په ولسونو په قانونو باندې بدی روزي راځي یو دی لدانو مور کوي چې مونږ ننګارو او دا فلانه
ډنګرې دا ډېره بده خبره ده. په سخت وخت کې خلک د احساس محرومۍ ښکار کیږي، نو هیڅ هم داسې ګوننګارۍ خبرې نشته دی. دا سیلابونه دا په ولسونو په قامونو باندې راځي، احتیاط پکار دی. د عقل په بنیاد باندې د سیلاب نه لرې کورونه جوړول پکار دي. که کور جوړو نو د هغې ارکیټیکټ دې داسې مضبوط وي چې هغه بیا ونه نړیږي. په دنیا کې خلک لګیا دي په سمندرونو کې آبادۍ کوي، خو د هغو سره سوچ دی. نو زما په خیال یو بل لرې موږ په دغه وخت کې ډاډ ورکو، تسلي دې ورکو، او چې د چا نه څه قسمه مرسته کیږي په هر ډول باندې هغه دې خلکو سره مرسته وکړي. ډېره مننه د ټیم را کولو. یو جان مننه دا سر افغان چې یاره څوک هم راځي دلته باغی نرم چوک کې ولاړ دي، جوش چوک دی، نو چا نه خدمت دي پټ نه ملکی ملک نه بغار دي کشپۍ کا ورځي افسر افغان سر ځان نه سولی دی. موږ په فخر ولاړ کو ولای راته ژوندی لري الی داسې مشران نه نور لم عزت او قدر ویر کی موږ په ډېر فخر ولاړ کو. سر یو جان مننه د ټیم را کولو چې څوک هم مرسته وته ان کې دلته راشي نیک په نیک مرسته ته ان وسره وکړي که هغه لس لس وي شل شل وي کپڑے نور څومره امدادونه دلته راوړي. دوه خپل کیمپ جاری آئی دوه درې ورځې پته لا نه لګي، خو سروې چې زه بېګي خپله ویډیو اپلوډ کوم هغه به شیر کوم تاسو ته زه بیا خیو. ډېره مننه د ټیم را کولو پښتنو علم خوشحاله اول دره چې هر ځای کې موږ خپل دعاګانو کیا ته مالو زما کیمرامین جنگیر خلاره کې اجازه وسلام.